الشیخ عبدالرحمن دا سوال کړی چې د یو سړي په نکاح کې دوه خویندې راشي، دواړه خو په یو نکاح کې جمع کول ناجایز دي، خو مثلا یوې خور سره نکاح وي بیا هغه مړه شي او بیا د هغه بلې خور سره نکاح وکړي، نو اوس په جنت کې به دا دواړه خویندې د سره په نکاح کې شریکې وي یا به نه؟ د دې جواب دا دی چې اجتماع بین الاختین دا حرام دی په دنیا کې، او آخرت کې خو انسان مکلف نه دی، لہذا د دنیا احکام په آخرت باندې فټ کول یا د آخرت احکام په دنیا باندې قیاس کول دا جایز نه دي بالکل. جی التبا چې ستا په دې دنیا کې دو جنکۍ په نکاح کې راغلي وي، دواړه خویندې وي، نو په قیامت کې په جنت کې به هم هغه دواړه ستا په نکاح کې وي، ځکه الله تعالی قادر ذات دی. الله تعالی څه قانون پابند نه دی، د قانون پابند مونږ یو، اور انسانان مکلف په دنیا کې دي په جنت کې نه دي، بلکې په جنت کې خو ما تشتهی الانفس څه چې ستا زړه غواړي وتلذ الاعین داسې نعمتونه به میلاویږي چې ستا سترګې پې یخېږي به، نو په جنت کې به دا دواړه ستا په نکاح کې وي. والله تعالی اعلم بالصواب.